بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږه د سیکنډ ایئر د کیمستري چپټر شروع کوو. چپټر نمبر 3 دا غو نوم څه دی؟ هایدرو کاربن. ګورئ د ټول اولنۍ خبره دا ده چې مونږ وپېژنو د هایدرو ارګینیک کمپاوند شو یا زموږ سره هایدرو کاربن شو یا زموږ سره الکایل هیلایډ شو، دا ټول زموږ سره ارګینیک کیمستري ده. اول مونږ چې آیا ارګینیک کیمستري څه ته وایي؟ ټیک ده. Organic chemistry, the branch of chemistry which deal with the study of carbon and hydrogen-based compound and their derivatives. For organic chemistry کې موږ د ها compound study کوو چې هغه زموږ سره کاربني یا زموږ سره هایدروجني یا د دې سي derivatives. اوس دا خبره څه دی د organic compound کې زموږ سره اصل کې که تاسو ګورئ د organic chemistry ته یا د organic نه دا د ورډ organism نه راوته دي څه نه ارګینیزم نه. نو مخکې زمانه کې کله چې ارګینیک کمپاوند ډیسکور کېدو نو ټول خلکو به دا سوچ کوو چې ارګینیک کمپاوند زموږ سره په لیب کې نه جوړیږي، دا صرف او صرف نیچرل سینتھسایز کیږي. او دې کې یو ساينټیسټ دغه نوم برازیلیس په دې کې یو تیوري پیش کړه په 1815 کې چې هغه تیوري ته موږ نوم وایو وایټل فورس تیوري. واټر فورس تیوري دا وی چې کله نیچرل ډیزاستر راشي لکه فرض کا آفات رالو ټکتا او ونی بوټي انیملز دا په خاور کې دنه څه شو خښ شو. چې کله دا په خاور کې دنه خښ شو نو په دې چې له پاسه دا خاور رااله دا خاور په دې باندې یو قسمه پوسټ لګي او هغه پوسټ موږ څه یو وایټل فورس. سو ته یو وایټل فورس او د وایټل فورس د وجنا زموږ سره کیمیکل ریاکشنز پدې کې وشي، بیکټیریل اکشن پدې کې وشي او دا کم لیوینګ ارګانیزم چې دا یو قسمه کمپاوند ته کنورټ شي یو انټرمیډیټ سټیپ ته چې هغه ته موږ وایو پیټ. څه ته وایو؟ پیټ. اوس پیټ څه دی؟ پیټ از د انټرمیډیټ step یا پیټ is the intermediate compound between living organism and fossil fuel یا inorganic compound. فیډ زم سره هغه compound دی چې دا intermediate step دی between living organism او organic compound. نو دی برازیلیس دا خبره وکړه چې د organic compound صرف او صرف نیچرلی راځي، دا موږ په لیب کې نشو تیارولی. د دې نه پس بیا بل ساينټیسټ راغی دغه نوم فریډریک وولر او فریډریک وولر ولګېدو هغه د یو کمپاوند ډیسکور کوو چې د هغې فارموله ده NH2C ډبل بانډ O and NH2. مطلب دا یوریا ډیسکور کړه چې یوریا او دا د څه جوړ کړه؟ دا د انارګینیک کمپاوند نه په کوم ځای کې جوړ کړه؟ په لیب کې. نو دا MCQs د پر دا خبره څه دی چې یوریا was the first organic compound that discovered یا which synthesized in lab. یوریا زموږ سره ټول نه اولنی هغه ارګینیک کمپاوند دی چې دا په لیب کې څه دی ډیسکور شوی دی. چا ډیسکور کړی دی؟ فریډریک وولر ډیسکور کړی دی. او واټر فورس تیوري په دې کې څه شو؟ هغه فیل شو ځکه چې دوی دا موږ we cannot synthesize organic compound in lab, but after some time Frederick Wöhler discovered urea in the lab. دغه نو یوریا ولې organic compound دی. اوس آیا organic compound وایي څه ته؟ نو organic compound انسر هغه chemical compound دی that contain carbon atom bonded to hydrogen. په دې کې به کاربن ډارکی bonded شوی چاته؟ هایدروجن دا often along with other element. کومګه د ډیرایویټس خبرو کو نو دا بیا نور الیمنټس شوی باند شوی زموږ سره په اکسیجن ته باندډ شوی، زموږ سره په نایټروجن د سره باند کړی، زموږ سره په دې کې چې کوم د سلفر باند کړی. ټیک شو، مختلف کمپاوند په دې کې څه کړی؟ باندونه به کړی. لکه زموږ سره کزو ګورم زموږ اگزامپل له CH4 څه شي؟ CH4 میثین یا ایثین یا زما ګلوکوز ته یا چې اسیټیک اسید دی. دا ټوټل سری دا ټوټل زموږ سره دی ارګینیک کمپاوند. ټوټل سری ټوټل زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی. ټیک ده؟ ها اوس دې کې دا خبره ساتي پوینټ ټو ریمبر چې ما دغه په ارګینیک کمپاوند خبر کړل چې ها کمپاوند چې هغه کاربن هایدروجن along with other element bonded شوی او زموږ سره ارګینیک کمپاوند. خو سې الیمنټ دي چې پای کاربن هم شته، پای کې اکسیجن هم شته. ټیک شو، هغه زموږ سره ارګینیک کمپاوند نه دي. آی زموږ سره یو د کاربن ډای اکساید دی
دا ارګانیک کمپاوند نه دی. کاربن مونوکساید دی ارګانیک کمپاوند نه دی. کاربونیټ کیلشیم کاربونیټ شو میګنیشیم کاربونیټ شو دا زموږ سره دي خو دا سره ارګانیک کمپاوند دی. سایناید شو دا هم سره ارګانیک کمپاوند نه دی. نو د نن لیکچر کې چې موږ څه خبرو کړه موږ څه معرفي کړه چې آیا ارګانیک کیمستري څه ته وایي. ارګانیک کمپاوند څه شي دي؟ ارګانیک کمپاوند کې دا واټر فورس تیوري چا پیش کړله واټر فورس تیوري بیا فیل ول شو. نو ان شاء الله بیا سبا دغه ډسکس کوو فاسلز فیول. ثانک یو.